د دې نظم عنوان دی پرتوغاښ. د شپې 11 بجې خواله غلې راغله، ما ورته وکتل او ځان مې پې نانګاره کړلو، ولې چې 10 روپۍ مې جیب کې اډو ماتې نه وي. خو دا د زړه نه ډېره تنګه ونږدې شوه راته. زه د میز یو طرف ته ناست وم، اخبار مې کتو، دا د میز بل طرف ته راغله او کږه ودرېده. ما د اخبار د پاڼو لاندې ورته بیا وکتل، رنګ یې وهلی او بېدمه ښکارېده غریبه. په سرکو شونډو یې هسې رپندۍ راغلې لکه چې پاڼې د ګلاب د هوا مخکې رپي. زه د ډېر وخت نه دا سپېره ښکلې جینۍ پېژنم چې 10 روپۍ واخلي سړي له پرتوغاښ ورکوي. زړه مې ډېر کلک که چې په دې څه غم غرض ونه کړم، ځکه مې سترګې د اخبار په پاڼو خښې کړلې. د ځان سره مې وویل څو به وي ولاړه راته، اخر به ستړي شي او دا به په ستنه لاړه شي. خو دې په زړه کې اوس دارنګې قسم خوړلی چې به زما د خوا نه بل طرف ته لاړه نه شي. اخر په وچو سرکو شونډو یې څه داسې وویل، 10 روپۍ راکه پرتوغاښ زما نه واخله که نه. چې دا خبره یې کوله نو راغونډه شوله، د زړه درزا یې د سینې نه لوپټې له راغله. چې دا خبره یې کوله نو راغونډه شوله، د زړه درزا یې د سینې نه لوپټې له راغله. معصوم نظر یې لکه سوال زما لیمه ته راغی. ټوله غوږ شوله چې زه به څه جواب ورکوم. ما ورته وویل نادانې ورکوټې جینۍ، تا ته ښه پته ده چې شوق د پرتوغاښ نه لرم، خو چې د شپې 11-12 بجې تا ته ګورم، ستا بېوسۍ ته ګورم، ستا د زړه درزا ته ګورم، ستا د دې وچو سرکو شونډو په خاطر مې قسم. زما د زړه درزا ګوګل کې زلزله راولي. ستا بېوسي که د دې خپل قام بې حسي وژاړم چې د زردار ښه پېغله لور کلب کې ډانسونه کوي، په موسیقۍ او په شرابو شوګیره تېروي، د بوای فرینډ سره په ډېره مینه شپه تېروي. خو د غریب لور چې ورکوټې وي لا پېغله نه وي، هغه په نیمه شپه هوټل کې پرتوغاښ خرڅوي او بیا نو غله د پرتوغاښ یې په سکونډارو کې وړي چې پېغلتوب ناګاهو پې پېغلتوب راولي. دغه احساس مې لکه اور په تن بدن چوکه شي. د بغاوت لمبه مې پورته ککرۍ نه وځي، خو ځان له سوځم والله چې هېڅ کولی نه شم. د قام زلمي مې په شاهرخ او په قطرینه مړه دي چې کم ژوندي دي د کرکټ نشه په سر کې لري. دوی د سپېڅلي بغاوت له خونده څه خبر دي؟ یوازې زه د هغه خلکو علاج څنګه وکړم چې ټول وطن د خپل پلار نیکه دوتر ګڼلی، چې د انسانیت پورې ټټوبې کوي، چې د بېوسو په غربت پورې ټټوبې کوي. دومره به وکړم چې دا خپله عیسه اور وژنمه، که ماتې نه وي په هوټل کې سلګونې ماتوم. زما غریبې په ما ګرانې خو ارزانې لورې، زما غریبې په ما ګرانې خو ارزانې لورې، ستا نه په 10 روپۍ نن بیا یو پرتوغاښ اخلمه.